یوه ښکلې جنۍ چې یار ورسره د هوټل په یو کمره کې همدا غلط کار کړی دی، او بیا وروسته له همدې جنۍ څخه ویډیو هم جوړه کړي او په سوشل میډیا یې وایرل کړي چې دغه د اوس موږ ته لاسته راغله. نو غوښتل مو چې له تاسو سره همدا ویډیو هم شریکه کړم او د دې جنۍ سره د همدې کار په اړه پوره معلومات هم درکړم. ویډیو تر پای وګورئ چې په هر څه پوه شئ. دوستانو، یوه ویډیو چې اوس په سوشل میډیا باندې ښه ډېره زیاته وایرل شوې ده، او لا بدقسمتي نه دا ښکاري چې دا هلک او جنۍ چې په دې ویډیو کې همدا غلط کار کوي پښتانه دي. د دوی تازه یوه نوې ویډیو راغلې ده چې د هوټل په یوه کمره کې همدغه جنۍ او هلک همدا غلط کار کوي، چې همدغه هلک ورڅخه په پټه ویډیو هم جوړه کړې ده او بیا یې په سوشل میډیا وایرل کړې ده. دغه جنۍ په خپل بیان کې وایي چې دغه هلک سره زما یارانه وه او ډېر زیات مې خوښ هم و. نو زه یې هوټل ته راوختم او ماته یې ویلي وو چې زه به له تا سره واده کوم. نو ما هم ورباندې په پټو سترګو باور او اعتبار وکړ. زه هم هغه هوټل ته ورغلم، خو زه نه پوهېدم چې دغه هلک ماته ارادې خرابې دي. زه یې د هوټل کمرې ته دننه کړم او هلته یې وار د مخه کول ډرینکس پیپسي تیاره ایښې وه، او په هغې کې ماته د نشې ګولۍ اچولې وې چې د هغې د څکلو نه وروسته زه نوره په ځان نه وم پوه شوي. خو یو وخت کې چې مې سترګې را خلاصې شوې نو په هاسپیټل کې پرته وم، او هغه ملګری چې زه یې هوټل ته بولی وم هم نه و راسره، هغه هم تښتېدلی و. ملګرو، که د دوی دغه نوی وایرل شوی ګنده ویډیو هم د چا په کار وي، نو موږ ته کمنټ وکړئ او موږ به یې تاسو ته در ولیږو. ملګرو، داسې یوه بله ویډیو هم چې څه موده مخکې په سوشل میډیا ډېره زیاته وایرل شوې وه، چې په هغه کې ښکارېدو یو شیخ دوکاندار له دوو کم عمرو جنکیو سره په خپل دوکان کې همدا غلط کار کوي، او له هغو جنکیو څخه یې په پټه ویډیو هم جوړه کړې چې وروسته بیا په سوشل میډیا راغله. او دا واضح هم وې چې هغه جنکیانې دواړه د خپل د پلار لخوا قتل شوې. ملګرو، که د ثبوت لپاره د دوی دغه غلطه ویډیو د چا هم په کار وي، نو موږ ته کمنټ وکړئ او موږ به تاسو ته در ولیږو. د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو لپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بیا، ښه وخت او ښې چارې.